أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. صدق الله العلي العظيم. البقرة سورة آيات نمبر يوصل تلور فدي آيات كريمة أو رادلون كتو نور آياتونو كي رب عز وجل د يهوديانو ځینې نور ناوړه او بد اعمال شي. یو عمل د يهوديانو دا و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته به راتلل او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته به یې کله یوه خبره وکړل چې د هغه خبرې په اړه به یې لږ نور معلومات غوښتي، او یا دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به یې ځان ته متوجه کاوي، نو داسې به یې ورته ویل. راعنا د راعنا لفظ ظاهره او مشهوره ترجمه دا وه، راعنا ته موږ ته وګوره، ته زموږ رعایت وکه. راعنا زموږ څه لحاظ وکه، زموږ څه رعایت وکه، لږ وخت راکه، لږ راته متوجه سه، زه ستا سه د یو خبرې په اړه معلومات کول غواړم. او دا خو یې هغه ظاهري مشهوره ترجمه وه. خو دغه راعنا لفظ په عبراني ژبه کې بیا بد لفظ و. په عبراني ژبه کې د راعنا ترجمه دا وه چې ای بې وقوفه، ای بې عقله، ای سپک انسانه، ای ناپوه انسانه، دا یې ترجمه وه. یهودیان به راتلل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته به ای د راعنا لفظ وایه، او بیا به ای په خپلو کې سره ویل چې موږ خو دا راعنا و نبی علیه السلام ته په هغه خپله عبراني ژبه وایو، العیاذ بالله، و پیغمبر علیه السلام ته بې وقوف وایو، د تنافو انسان وایو. اعادنا الله. مبارک صحابه چې وه د هغوی خو ډېر غټ احترام د پیغمبر علیه السلام په زړو کې پروت و، مګر یهودیانو به د راعنا لفظ ورته وایه، دوی به هم د راعنا لفظ وایه. د صحابه و خو په زړه کې د نبی علیه السلام وقار و، دا یې هدف و چې ای د الله پیغمبره، ته موږ ته وګوره. کل و حاشا، نبی علیه السلام هېڅکله، صحابه و هېڅکله دا هدف نه و چې نبی علیه السلام ته شکنځل وکړي یا سپک لفظ ورته وکاروي، خو یهودیانو به قصدن دا سپک لفظ وایه. رب عز وجل خو د دوی په زړو باندې خبر و، پر دوی باندې یې علم و. الله جل جلاله دا آیات کریمه نازل کړي. په دې آیات کریمه کې مبارک صحابه د دا راعنا د لفظ څخه منع کړل، او ورته ویې فرمایل چې د راعنا پر لفظ باندې انظرنا لفظ وایست. انظرنا، ای د الله پیغمبره، موږ ته وګوره. دوه کاره به وسي. یو کار به دا وسي چې یهودیان به د دې سپکو خبرو رامنع سي، نور به دوی هم نشي ویلی چې د الله پیغمبر ته سپک لفظ وکاروي. دوهم کار به دا وسي، هر هغه عمل چې د کفارو سره تشبیه وي، د هغه څخه به تاسې لیرې سي، د مشکوک لفظ څخه به لیرې سي، او هر هغه لفظ چې په هغه کې د فساد احتمال وي، د هغه څخه به لیرې سي. ځکه الله عز وجل وفرمایل، یا ایها الذین آمنوا، ای هغه کسانو چې ایمان مراوړی دي، لا تقولوا، تاسو مه وایست راعنا، راعنا لفظ مه وایست، وقولوا، او وایست انظرنا، موږ ته وګوره. انظرنا لفظ وایست، راعنا لفظ مه وایست. او ای مؤمنانو، واسمعوا، دا خبره واوري، واسمعوا ما تؤمرون به سماع قبول، دا تاسو ته چې امر وسو، د دغه امر سوي کار اورېدل په سماع د قبول وکي، یعنی عملي یې کړي. او کافران چې دي، وللکافرین عذاب الیم، د کافرانو لپاره زیات او سخت دردناک عذاب. اعادنا الله. اوس دلته چې رب عز وجل صحابه د راعنا د لفظ څخه را منع کړل، په دې کې خورا یو لوی حکمت او یو لوی پند و عبرت شته. هغه دا چې اول وارد د هر هغه عمل څخه اجتناب کول پکار دي چې هغه د کفارو عمل وي. د کفارو عمل دوه ډوله دي. یو هغه د کفارو عمل دی چې د دوی مذهبي شعار وي، داسې یو عمل د کفارو وي چې دا د دوی مذهبي شعار وي، او د دوی د باطل دین یوه کړنلاره وي،
داسې عمل مومن مسلمان ته مطلق حرام دی. د مثال په ډول هندوان ټوله په تندي کې سره ټیکای ایږدي، هر سهار د دوی دغه ټیکای ایښول دا د دوی یو مذهبي شعار دی، دا وایي چې دا موږ ته یو خیر رسي، یا د دوی د مذهب یو حکم دی، دی د ثواب په نیت دا کار. یا عیسویان دي، دا صلیب نشان دا د دوی مذهبي شعار دی. صلیب نشان دا دوی پر کالو هم ورکي، پر تنجانو، پر لاسو، په خالو یې هم وي. دې ته ورته نو دوی داسې ډېر اعمال او عبادات لري. نو مؤمن مسلمان ته هر هغه عمل چې هغه د دوی مذهبي شعار وي مؤمن مسلمان ته استعمال حرام دی، ځکه دا خو سم دم د دوی عبادت ته کوي لکه کافر چې لمونځ کوي. او دوهم ډول نور عام عادات او اعمال د دوی دي چې یوازې په دوی پورې خاص وي، خو دوی د مذهب په نیت نه کوي. داسې اعمال هم مؤمن مسلمان ته مکروه کول یې پکار نه. البته دا مسله کتاب راوړي، وایي که چیرې د کفارو یو عمل مذهبي شعار و، وروسته بیا هغه شی عام سو د دوی تر مذهب او عقیدې پورې خاص نه سو پاته، نورو دینونو ته هم ولاړي، نو بیا د دغه عمل کول جایز دي سره د مکروه والي. د مثال په ډول باندې یو زمانه د ټایی یا نیکټایی دا د عیسویانو یا د صلیبیانو مذهبي شعار و، دا یوازې د عیسویانو پورې خاص و، تشبیه یې د صلیب شکل سره سته، دا سر کې چې غوټه وه. یوازې هغه کسانو به نیکټایی تړل چې هغه به صلیبیان وه، عیسویان به وه، دا یو مذهبي لباس بالی لکه د مسلمانانو مذهبي لباس چې لنګوټه ده، د دوی دا مذهبي لباس دا نیکټایی وه، دا به یې تړل. د زمانو په تېرېدو سره دغه نیکټایی و نورو دینونو ته هم لاړل، یهودیانو هم تړل او هندوانو هم تړل، بودایانو هم تړل، مسلمانانو ته هم راغلل. د دوی چې کوم هغه مذهبي دود و دا نورو دینونو والا په هغه نیت نه کول، یو لباس یې بالی چې دا اوس یو پیشن وګرځېدی. نو کله چې دغه شعار د دوی د مذهب دا د دوی تر مذهب پورې خاص پاته نه شو، مسلمانانو ته هم دا کار ولاړي، هندوانو ته هم ولاړي، یهودیانو ته هم ولاړي، بودایانو ته هم ولاړي، ځکه نو علماو دا فتوا ورکړل چې دا ټایی تړل دا اوس حرام نه دي خو مکروه کار دی، ځکه د مسلمانانو په کلتور کې دا شی نشته، د مسلمانانو په پیشن کې نشته. یو وخت دا د عیسویت داسې یو مذهبي شی و، خو اوس چون د دوی د مذهبي شی نه دی، هغه تشبیه چې د کفارو سره په یو مذهبي شي کې راتل اوس نه راځي. نو که یو څوک وتړي حرام نه دی او مکروه کار دی، ځکه د مؤمن مسلمان لپاره خو خپل لباس معلوم ځانګړی شته. نو مؤمن مسلمان خو باید په خپل لباس باندې وویاړي شي، مؤمن مسلمان خو باید زینت په خپل لباس وکړي، د نورو لباس خیر. خو ځینې وختونه داسې حالات راځي چې ځینې کسان دې ته مجبور وي. دا یوه خبره. دوهمه خبره، علما د دې آیات کریمه تفسیر کې دا کوي، وایي یو عمل چې هغه د شک وي د داسې عمله څخه ځان ساتل پکار. ګورې یهودیانو خو چې نبی علیه السلام ته راعینا وایه خو د دې عقیده بده وه، او مسلمانان خو بیخي په دې خبر لا نه وه، تصور یې لا دا نه کوه چې نبی علیه السلام ته دې سپکې سپورې ووایي. نو وایي هر هغه عمل چې هغه په شک کې تا اچي یا چې د ناوړو خلکو سره ورته والی درته پیدا کړي هغه عمل مه کوه. لهذا مؤمنه مسلمانه چیرې چې فاسقانو فاجران کښېني داسې مجلس ته مه ورځه، خلک به پر تا د فاسق خیال وکړي. یو ځای چې په یو ناروا شار کې، په یو ناروا بازار کې خلک سره خمار بازان وي یا شرابیان وي یا زناکاران وي، داسې شار ته مه ورځه، که څه هم ستا نیت خو پاک وي، ته به بیخي په خبر نه یې. اما خو د دې سبه لیرې پاتېږې. دلته چې مسلمانان الله جل جلاله منع کړل، د یو چا په زړه کې به دا ورګرځېدله چې ته دا پلانکي لپزن راینا لپزوی، د ده خو به هدف بد نه و، د ده خو به د نبي علیه السلام سپکتیا اعادن الله مقصد نه و. دوهمه خبره دا ده چې هر د شک ځای د دې سبه ځان ګورې. مؤمن مسلمان باید سپېڅلی واوسېږي، او که دې د شک او د یقین دواړو عیبونه د ځانه لرې کړل او سند د چا په لاس کې نه وي، نو بیا که څوک ستا غیبت و بوتان وکړي د هغه پروا مه لره، د هغه فیصلې به د الله سره. دریمه خبره علما دا فرمایي، وایي د کفارو سره خو به په قول او فعل دواړو کې مخالفت کوي، خو که چیرې یو کار کې د شر احتمال پیدا کیږي د هغه کار به هم لرې کیږي، که څه هم هغه جایز کار. یو عمل کله چې ته کوې د هغه کول فرض، او د یو عمل کول سنت، د یو عمل کول مستحب، د یو عمل کول جایز. که چیرې فرض عمل تا کاوه د دې څخه که نو تاوان پېښېدی که نه پېښېدی، فرض عمل به نه پرېږدې. مثلا ته وا که زه لمونځ وکړم د دې څه شر پېښېږي، پېښېږي نو دا خو فرض عمل دی. او که چیرې تا سنت عمل کاوه، د هغه سنت عمل د کولو په نتیجه کې
یو بل فرض کار پاتې دی یا غټ نقصان کې دی ته په دغه ځای کې تر دې سنت عمل تیرس یا یو واجب عمل دی خو په مقابل کې فرض عمل پاتېږي. د مثال په ډول باندې په یو کور کې یو پلار دی، هغه یو کار کوي، هغه داسې کار دی چې د سنتو خلاف یا د واجبو خلاف یا د مستحباتو خلاف. دا زوی عینیک انسان دی، نه غواړي چې پلار یې دغه بد کار وکړي، نو د پلار په مقابل ودرېږي چې پلاره دا خو واجب کار دی چې ته پرېږدې، دا خو سنت کار دی چې دې پرېږدې. ونیسه دا سنت برپایه که، دا واجب برپایه که، دا مستحب برپایه که، دا جایز برپایه که، پلار یې په مقابل ورته ودرېږي چې یا ستا خبرې نه منم. اوس دلته دوې خبرې راغلې. پر دې زوی باندې د پلار اطاعت، د پلار راضي ساتل فرض دی، او دی چې کوم کار په پلار باندې کوي، واجب راپورته کوي، سنت راپورته کوي، نو د سنت راپورته کولو لپاره، د واجب راپورته کولو لپاره، د مستحب راپورته کولو لپاره فرض عمل شاته کول او کبیره ګناه کول د پلار عقیدل دا نقصان دی. فاته دی چې دا واجب فرض عمل خو به وسي، ته خو خپله مه پرېږده، مه فرض پرېږده، مه سنت پرېږده، مه واجب پرېږده، دا مقابله مې تا ته وښودله. او که یو جایز کار وي، د جایز کار په صورت کې د هغه سلوی فساد پېښېږي، دا رقم شل جایز کارونه پرېږده، خو فساد مه جوړوه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله مکه مکرمه فتح کړل، و عائشة بي رضي الله عنها تأي وفرمائل والإي عائشة ستا قوم نوي إسلام راوري دي كچير ستا قوم تازا أو نوي پا إسلام مشرب سوي نوائي نو ما بدا كعبة نروجه وي ها غسي بمي جوڑا کرده وي لك إبراهيم عليه السلام چه جوڑا کرده وي. إبراهيم عليه السلام سنگ جوڑا کرده وي، إبراهيم عليه السلام دا سي جوڑا کرده وي چه دا كعبة شرفي دوية دروازة درلوده، يوا دروازة دا شرق طرف توا لك دا اس، یوه دروازه یې د غرب طرف ته وه، هغه د غرب دروازه چې ده هغه نشان اوس هم پکښې شته. او بل دغه کوچنی دیوال له حاتم، دغه حاتم په کعبه شریف کې ګډ و، دوی دا دیوال راوڅکوي، هغه ځای ځینې جلا. دا د نبي علیه السلام تر نبوت 15 کاله مخکې چې نبي علیه السلام 15 کلن و، د کفارو پیسې سره راټولې کړلې، کعبه شریفه یې ونړول، دروازه یې هم دونه لوړه کړل چې لاس ورسېږي، دروازې یې هم د دوو پر ځای یې وکړل. اگه حاتم ازکه جنی جلا کش دادی سر نوری پاکی پیسه خلاصی سواله وره دا کعبه شریف را کشنی کرد. پیغمبر صلی الله علیه وسلم عائشه بی رضی الله عنها تا وفرمایل و اوز که زد اکار وکم دا قوم دا سی راپورته کش او داو گوره دا زنگ نوی جنرالی زموج دا پلارو دا نکه کعبه شریف را ونانوان تی پریش دا چه دی یو تو عمر دا اسلام مینه او دا اسلام محبت پزرو وچشی با تدریج تدریج با بیا دا کارو. خو په هر صورت نبی علیه السلام دا کار د مصلحت پر بنیاد نه کوه، که نبی علیه السلام ته دا کار آسان و، یو جایز کار و، یو مستحب کار و، د خلکو په زړو کې شکونه و وهمونه پیدا کېدل پرې شوی. او پر دې کارونه چې د مکې مکرمې فتحه وه، ظالمان د عدل و محکمې ته راکشول وه، د مظلومانو ازادي وه، جهاد و، هغه ټول کارونه یې کول، مګر دا چون یو مستحب کار و پرې شوی. نو ځکه علما فرمایي وایي په کوم کار کې ته پوهېږه شر پېښېږي، که جایز کار و پرېږده. امام ابو حنیفه رحمه الله خپل زوی ته وصیتونه کړي، یو وصیت ادا کړی دی، وایي څو لکه احادیث مې راوکتل، په دې 15 لکو احادیثو کوم 15 احادیث را بیل کړل چې دا د دې ټولو احادیثو لبلباب هغه مغزیانه یې ده. په هغو احادیثو کې یو حدیث دا وایي هغه لار چې تا په شک کې اچ هغه لاره پرېږده، یقیني لاره یې اختیاروه. په یو لاره کې چې مطلق د تاوان احتمال او شک وي هغه پرېږده، یقیني لاره یې انتخابوه. په هر شي کې چې شک درته ولویږي، بس هغه مشکوک شیان دا پرېږده. یو خو شک ستا د زړه وي، یو دا چې پوهانو شکونه پکښې پیدا کړي، که پوهانو شکونه پکښې پیدا کړي و هغه پرېږده، نو ستا زړه ته اعتبار نشته، ځکه ممکن تا ته شیطان وسوسې دروازه. راځو پسې آیت کریمه ته. ما یود الذین کفروا، په دې آیت کریمه کې پر دې باندې یو بل رد کېږي، هغه دا چې د اهل کتاب مشرکان دا دوې ډلې وې، دواړه نه وه خوشحاله چې پیغمبر علیه السلام د الله رسول سو. مشرکانو به دا ویل چې دا ولې دا یتیم رسول سو، ولې په دې سردارانو کې چې ابو جهل و عتبه و شیبه و دا کسان دي، په دې کې ولې یو پیغمبر کېدی نه. او اهل کتاب و یهودیانو به بیا دا ویل چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر سو، ولې د ده په عوض په اهل کتابو کې څوک نه پیغمبر کېدی، ځکه بني اسرائیلو کې ډېر قومونه وه، په بني اسرائیلو کې 4000 انبیا تېر سوي وو، په دوی کې به پیغمبر راغلی وای. الله جل جلاله مسلمانانو ته فرمایي وایي د اهل کتاب او دا مشرکین دواړه دا نه خوښوي چې رب عزوجل پر
پرتاسو باندې خیر نازل کی دغه قران چې پرتاسو نازلیږي احکام در باندې نازلیږي معلومات تر کول کیږي دا دی نه دی خوښ او حال دا چې الله جل جلاله په دې خپل رحمت سره هغه څوک ځنګړی کی چې د الله خوښ شي د خلکو پر راي د خلکو په خوښه خو نو الله خپل تک رحمت نوی شی دا الله عز وجل لوی رحمت دی لوی ذات دی لوی علم دی د دې تقسیم صلاحیت اچاته نور کی ځکه الله جل جلاله فرمای ما یود نه خوشی الذين ها کسان کفرو چې کافران من اهل الكتاب د اهل کتاب سخه ولا المشرکین او نه د مشرکان سخه ان دا خبر نه خوشی نزل چې نازل سی علیکم پر تاسو باندې من خیر خیر من ربکم د رب سخه تاسو حال دا والله الله جل الله جلاله یختص خاصی زانگری کی بی رحمتی پر رحمت خپل سره من هر هغه څوک یشا او چې الله خوښ شي والله الله جل جلاله ذو الفضل خاوند فضل دی داس فضل العظیم چې ډیر لوی فضل دی ما ننسخ من آیت او ننسها نأتی بخیر منها او مثلها الم تعلم ان الله على كل شيء قدير په دې آیت کریمه الله جل جلاله پر یهودانو باندې یو بل را هغه دا چې کله کله به د احکام بدلیدل را بدلیدل دا ځکه چې د اسلام د دین کمال په دې کې دی چې د اسلام دین د فطرت دین دی په اسلام دین کې تشدد نسته د اسلام په مبارک دین کې د یو چا توهین نسته جبرن په اسلام کې یو شی پر چا باندې نه باریش دا د اسلام مبارک دین چرالی په اول سر کې و خلکو ته د احکام ټوله نه دي بیان سوي فرضاً کچیر یو څوک د پلارو د نیکه څخه کافر وي خپل یې هم 40 کاله کفر کړي او دته دا ووایه چې اله راسه دا د پلارو د نیکه دین دې پرېږده کلمه ووایه 15 وخته به لمونځ کوې مسجد ته به ځي او دس به تازه کوې سهار وختي په توره تیاره کې به د خواږه خوبه راپورته کېږي ځې به پرواله به اودس تازه کوې مسجد ته به ځي هلته به انتظار یې لمونځ په جماعت کوې ګوره دا ستا پیسې چې هر څونه ته لرې د دې به 40 روپۍ زکات ورکوې او دا حیوانان چې دي د دې به زکات ورکوې سود به نه کوې دا چې شپږ اووه ښځې دي په نکاح کړي دي دا یې ګرد ایسته کوې نوی نکاح وتړه یا هغه د زړه د کفر نکاح سي تر څلور بالا ښځې په نکاح کولی نه شي په دې کې دا رواجونه غلط و د پلار مېرمنې هم په نکاح کول دا نه ده درته روا سود به نه کوې ګوره دا شراب نه دي چې ته څه دا وغورځوه ګرده مات د خوږ غوښې به نه خورې حج ته به ځې جهاد به کوې په همکال کې به یوه میاشت روژه نیسه دا ګرده شیان چې ورته ویلي وای او وای دا څونه ګران شیان دي دا زه نه سم کولی نو د اسلام مبارک دین د شرالی اول واره او ټول چې واځي تاسو کلمه وایست کلمه و نور خلاص ملموس کوي چې کله چې د کلمه وویل دا کلمه خو لکه یو علاج یو ناروغه چې د سختو ناروغیو څخه ډک وي هغه ته چې دوا ورکړي هغه خپله په بدن کې یو ډول استراحت پیدا کړي دا کلمه خپله د انسان په زړه کې نورانیت پیدا کړي دا کلمه خپله دا هڅه کوي خپله به دا کسان چې کلمې به ویلي وي خدایانه بیا له یا رسول الله زه څه وکړم بل څه وکړم کلمه به دا اثر پیدا کړي په دې کې به د دین خوند پیدا کړي نبی علی السلام دوم قدم کې د الله د لوري صد المانزه حکم راوړي غری په المانزه کې ډېر خوند دی تاسو خو یې تجربه کړي د لمس پر صحیح طریقه باندې و دا چابک چابک چې د دنیا فکرونه پکشي دا نه یا چې ته یوازې د شپې تهجد په وخت کې ورځ ودرې چې یو ځل کاته نه کول وکړي په ډېر خوشو او خوږ باندې عجیب بخوند پکشي نو د لمس چې دوهم واری شروع سو دین مانځ بیا بل رقم نورانیت په خلکو کې پیدا کی بیا به نبی علی السلام ته ول بل څه وکم هله هله د دې خلکو محبت دومره ډیر سو د دې دین په دې احکام کې دومره خوند سو چې اخر د صحابه او قصې دا اوس سکولر خلکو ته چې کې ضرورت نه دی وش صحابي به پر مانځ باندې ولاړو لاس به ځنی پرې کړی نه په خبره صحابي ته طبيب وویل چې دا لاس خراب شوی دی چې پرې نه کې بل علاج نه لري هغه مال خدای د نشي انا سيزي او فلان او فلان دا شان نه و نو دا څنګه زور غواړي هغه صحابي ورته وایي زه یو ترتیب درشم زه پر منځه و درې ما سي پریکي صحابي پر منځه و درې د الله چې پریکي نه دی په خبر سوي دون خوان به یو دون محبت به یو پر منځه باندې به ولاړو غشي به پکښ ولاږي یو غشي دوا غشي د عمار بن ياسر او دابل انصاري کیسه ډیره مشهوره ده عباد بن بشر رضی الله عنه غشي پکښ لګیدل دل دا ماته حیا درې ځان د دفاع په خاطر باندې د قران آیتونه را لاند کړ ولې څه کیسې دي نه پیښې سوې نو دا د اسلام مبارک دین داس په تدریج تدریج راتلی یو وار ا د ټول شان نه دی باندې تفیل اوس یو عام مسلمان چې گزاره کوي هغه ایست تکلیف ما احساس نه کوي لمونځ په شوق کې روژه په شوق نه چې زکات په شوق ورکی
یو مسلمان دانا وای چې د خپل دینه تنګیم ار یو وای وای خدای دې توفیق راکړي چې نور عبادت هم وکړم نورم وکړم نو پر څه عبادت تر څنګ نه پرې عبادتونه هم کوي تاسو نه وینې اما اوس یو کافر راولی د ورته دا کارونه ګرده کوه بیې نشي کولی وای دا څونه ډېر خیر راځم خپلې خبرې ته نو دا د اسلام احکام چې به راتلل په تدریج تدریج راتلل ځینې وخت به ځینې احکام بدلېدل را بدلېدل مثلا په شروع کې شراب راواوه یو دم یې نه دي پر بند کړي ځکه خو دا دوی د پلار د نیکه نشه وه ورپسې بیا صحابه ته اعلان وسو چې د لمانځه پر وخت یې مه خوري نور وخت یې خوړلی شي بیا بدل شو دا حکم مطلق حرام وګرځېد نو یهودیانو به دا خبره کوله چې دا څنګه جن دی یوه ورځ یوه فیصله وي بله ورځ بله فیصله وي حسدګر انسان خو داسې وي چې ته سمه خبره وکړې دی پر چپه واړوي دا د حسدګر عادت دی او کله چې یو حقیقت ډېر روښانه وي پسې ګرځي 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 چې مازې د ده منګولې په لګېږي هغه خبره راواخلي نو دا خبره بیا کول چې دا څنګه جن دی وم دا احکام الله را استولی دي که تاسې د ځانه جوړ کړي دي هاو الله را استولی دي چې الله را استولی دي نو الله په دې نه پوهېدي چې دا حکم ښه دی دا حکم بد دی الله جل جلاله کو احکم الحاکمین ذات و او تر ټولې دنیا اعلم ذات دی علیم ذات دی نو الله عز وجل ته خو دا علم و چې دا حکم را استومه دا په دې خلکو کې نه چلیږي اوس بله دا بل راواستو ګورې که دا موضوع لږ ښه روښانه کړو زه به یو مثال ووایم بره دا موضوع ښه روښانه کېږي یو باچا دی د خپل هیواد دپاره د خپلو خلکو دپاره یو قانون جوړ کړي لس ماده ایز دا قانون چې جوړ کړي چې تر خلکو ورسېدي خلکو یو دم احتجاج وکړي چې دا قانون موږ نشو عملي کولی دا نه کېږي دا زموږ په ټولنه کې ګران دی لارې او کوڅې بندې کړي خلک احتجاج وکړي باچا مجبور شي دا قانون بدل کړي خلکو ته ووایي چې دا قانون مو خوښ دی خلک وایي وخوښ اوس باچا چې د هغه اول قانون بدل کړي نوی قانون یې راوستی باچا ته د دې علم نه و چې دا زموږ خلکو ته کار کولی شي که نه شي کولی باچا ته د دې علم نه و چې آیا زموږ په ټولنه کې دغه قانون تطبیقول ممکن دي که یا باچا ته د دې علم نه و اما چون خلکو احتجاج وکړي خلکو دلایل ورته وویل مناقشې ورسره وکړلې باچا مجبور شو په حقایقو خبر شو قانون یې بدل کړي او کله کله داسې چې باچا یو قانون جوړ کړي خلک یې ومني قانون وچلیږي لس کاله شل کاله بعد شل کاله څخه خلک راپورته شي وایې دا قانون موږ نه کوو دا پر موږ ګران دی باچا مجبور کړي قانون بدل کړي باچا هغه اول قانون چې جوړ کړی و باچا په دې حالي زمانه باندې په دې حالي ضرورتو د خلکو علم نه درلودی ځکه یې قانون بدل کړي دا دوهم قانون چې بدل کړي باچا په حالي ضرورتونو علم درلودی په راتلونکي علم نه درلودی چې په راتلونکو کې د خلکو ضروریات څه دي نو قانون یې بدل کړي مجبور شو او الله عز وجل څنګه ذات دی الله هغه ذات دی چې دا اوس د خلکو په ضروریاتو هم پوهېږي په راتلونکي زمانه کې چې د خلکو کم ضرورتونه دي په هغه هم پوهېږي نو الله عز وجل بیا څه ضرورت د قانون بدلولو ته لري ولې دا قانون بدل شي نن یو حکم دی سبا بل حکم دی آیا الله په دې خبر نه دی چې پر خلکو دا شی ګران تمامېږي الله په دې خبر نه دی چې په راتلونکي زمانه کې دا قانون پر خلکو غمېږي دا د خلکو دپاره مناسب نه دی ولې دا قانون بدلېږي دا اعتراض د یهودو الله جل جلاله دا آیت کریمه نازل کړي چې ما ننسخ من آیت او ننسها الله جل جلاله ورته فرمایي وایي ګورې دا خبره یاد وساتي ما ننسخ من آیت موږ هېڅکله یو آیت نه منسوخو او ننسها یا ای موږ ایر کو د خپل پیغمبر څخه نعتی بخیر منها موږ تر هغه خیر آیات راوړو نو اول وارې ولې دا خیر آیت نه راوړي چې وروسته یې راوړي دا سوال خو دوی ته پیدا و اصلا د یهودیانو دا تحلیل غلط و دا چې دا قوانین بدلیږي را بدلیږي یو دا تحلیل و چې یهودو کړی و یو حقیقي تحلیل و حقیقي تحلیل نو هغه وخت معلومېدلی سي چې زه یو بل مثال درته ووایم ګورئ یو مریض رالی ډاکټر ته د دې مریض پنځه شپږ اووه اته ناروغۍ دي او دا مریض ټیک شپږ میاشتې یا کال علاج غواړي اوس د دې مریض چې شپږ میاشتې یا کال علاج ضرورت دی دا طبیب یا ډاکټر دوې لارې لري یوه لاره دا لري چې دې مریض ته ووایي چې هغه مې په تا کې شپږ اووه اته لس نه جوړېږي زه تا ته دوا درلیکم د یوه کال په دې یوه کال کې په اره میاشت کې دوې دوې نسخې دي څلېرویشت نسخې کېږي او په اره نسخه کې لس لس رقمه دوا ده څو رقمه ګولۍ دي څو رقمه پیچکاري دي څو رقمه شربت دي
تانو سل رقم شیان کیش واخل گور دا پر خپل خپل وخت خوره چې یو دانه کزانه کې او یو دانه به ځای ونه خوره کدی به ځای و خوړل او کزا د کړه یا د سوره کسول علاج دنه کیج ممکن نور نقصان لا در ورسېش یو دا طریقه دوهمه طریقه دا ده چې ډاکټر مریض ته وایي چې دا ګولیان خو پر تا ګډي وډي کیش گور دا نسخه واخله یو میاشت چې دغه و خوړل شپږ وړه کمه ګولې دي یا شربت چې دا دې خلاص کړه بارغاس اغه مریض ولار سي پنځه شپږ میاشت دغه میاشت او شل ورځې دا پنځه شپږ رقم ګولې وخوري بیا راشي ډاکټر ورته وایي نور دا دوا مخوره اوس دغه دوا پر ځای دا دوا بل دوا وخوره بیا مریض ولار سي بل میاشت دا دوا درېمه میاشت بل دوا وخوره څلورمه میاشت بل دوا وخوره شپږمه میاشت نو اغه اخري نه دوا دی ورکی نور علاج وس دا دوهمه طریقه ده په اوله طریقه کې خو د دې احتمال شته چې مریض دا د یو کال دوا وي ځینې ورکی سي چې د اولې میاشتې کمې دواوې وي د دویمې کمې وي د درېمې کمې وي ممکن د سهار ګولۍ ماښام وخوري د جمعې ګولۍ په هفته د شنبې په ورځ وخوري د شنبې هغې پسې شنبه وخوري دې احتمال خو شته ممکن ځینې ورکې سي او ممکن ځینې زړې وي اکسپایر سي ممکن څوک یې ځینې غلا کړي ممکن ځینې ورکې سي د اولې د په دوهمه میاشت وخوري د دویمې د په پنځمه میاشت وخوري او دا دوهم ډاکټر چې کومه نسخه ورکړه داسې مطابق د قرآن داسې د خلکو علاج لکه دا دوهم ډاکټر چې د خلکو یو مریض علاج کوي رب عز وجل یو وار یو حکم نازل کی ما درته وویل چې دا هر حکم دا لکه یو دوا هلته په وجود کې انقلاب راولي یو وار یو حکم نازل څه وخت چې وچلېدی د دې حکم نور ضرورت پاته نه سو علاوه فرمایل چې بلا دا حکم ما استعمالوه داغه پر ځای دا حکم استعمالوه دا چې نه چې الله په دې علم نه درلود چې دا دې ته کار کوي دا نه کی خو نور د دې حکم ضرورت نه و لکه هغه دوا چې پایده دې وکړل نور دا ګولې به نه خوري د دې پر ایواز به بل نور ګولې شروع کړي هغه پر ځای ګولې وي دا پر ځای ګولې دي هغه حکم هم پر ځای وو دا حکم هم پر ځای دي دا حکم چرالی دا داسې ګولې یې شروع کړلې چې د هغه تر هغه شی دي یا د هغه په څیر دي ما ننسخ من آیت او ننسیا نأتي بخیر منها او مثلها موږ چې دا دوهم حکم راوړو دا به تر هغه لا شي یا به د هغه په څیر وي لکه هغه چې کار کړی دي ټیم داسې کار کړی دي نو یهودیان ته جواب ورکړل سو چې تاسو دا اعتراض مه کوئ الله عز وجل عالم دی البته دا خلق پیړۍ پیړۍ په کفر کې راغلي دي په شرک راغلي دي ناروا کارونو او گنهونو د دوی په وجود کې خورا ډیر وایرسونو او میکروبونو نه جوړی پیدا کړي دي دا علاج غواړي علاج هغه ذات احکم الحاکمین ذات په حکمت کولی سي دا ستاسې په رقم دا ستاسو په فکرو خو نسي کېدلی یوه خبره دا بله خبره دا ده نسخه څه ته وایي د نسخې لغوي معنا څه ده او په قرآن عظیم الشان کې آیتونه څنګه منسوخ سوي دي نسخه د دې دوې معناوې کېږي یوه معنا دا ده چې نسخه د یو ځای څخه یو شی نقلول و بل شي ته دا فوټوکاپي چې موږ ورته وایو په عربي ژبه کې دې ته نسخه وایي وایي دا شی را کاپي موږ یو فوټوکاپي والا ته ور وایي دا را فوټوکاپي که په عربي ژبه کې وایي دا را نسخه د یو شی څخه بې مجموعه یو شی وړل او بل شی ته انتقالول دا یو معنا ده نسخه ده او دوهمه معنا ده نسخه دا ده چې یو شی د یو ځای څخه محو کول داغه په یواز بل شی دلته را انتقالول په قران عظیم شان او په احکامو کې چې نسخه ذکر سي دا دوهمه معنا ځینې مات اوس نو د احکام الهیه چې الله نازل کړی دي آیاتونه دا درې ډول منسوخ سوي دي اول ډول منسوخه آیاتونه هغه دي چې لفظ ای نسته خو معنا ای پاته ده نسخه د الفاظو ای سره ده او نسخه د معانی او ای نه ده سره لکه په شنا یو آیات کریمه په قران عظیم شان کې وو اوس نسته هغه آیات ده شو الشيخ والشيخة إذا زانيا فرجموها ويسبنجري كس أو سبنسري شزي كزنا وكرة تسير جمكي وصدا الفاظ في القرآن يزيم شان كنست أما حكم إفاتة دي كزوان زنا وكي كسبنجري زنا وكي حكم إذا زنا أغاية حكم دي سل دوري وهل دي تروادة مخي تروادة ورسل سنكسار دي حكم فاتة دي لفظ منسوخ سوي دي معناسته أو دوهم دول منسوخ دا دي شي الفاظ او معنی دواړه تللی چې تاسو آیاتونه الله جل جلاله پر خپل خوش پیغمبر نازل کړی و چې الله جل جلاله د پیغمبر علی السلام سره سیر کړ لا په زم زنیر کې معنا يم زنیر کړ په دې کې د الله حکمت دا دوهم ډول منسوخ دریم ډول منسوخ دا دي چې الفاظ استا حکم ای منسوخ دي دا غاول بالعکس معنا ای منسوخه ده په الفاظ ای منسوخ نه دي
لکه سورة کافرون دا یو د هغه سورتونو څخه دی چې حکم یې منسوخ یا د شرابو په اړه چې آیاتونه نازل شوي. الفاظ یې شته، سورة کافرون قل یا ایها الکافرون لا اعبد ما تعبدون، دا سورت منسوخ دی، حکم یې منسوخ دی، اما الفاظ یې شته. الفاظ یې ویل ثواب لري، المنز په جایز دی او وظیفه یې ثواب لري، اما حکم یې نشته. دا درې ډوله منسوخ دی. راځو اوس د دې آیت ترجمه. الله جل جلاله فرمایي ما ننسخ من آیت، موږ نه دي منسوخ کړي من آیت د یو آیت څخه او ننسها، یا چې موږ ایر کړي وي دا آیت، نه اتي موږ راتلل کړي دي بها، نه اتي موږ راتلل کړي دي بخیر په یو غوره آیت سره منها تر دې آیت او مثلها یا دغه په مثل. الم تعلم، آیا ته نه پوهېږې، ان الله چې بېشکه الله پاک علی کل شی پر هر شی باندې قدیر، زیات توانا او قدرت لرونکی دی. الم تعلم، آیا ته نه پوهېږې، ان الله بېشکه الله پاک له دې الله لره ملک السماوات، بادشاهي د اسمانو د والارض او د مځکې ده، وما لکم او نسته تاسې لره من دون الله ما سوا د الله څخه من ولي، چې دوست نسته ولا نصیر او نه کوم مددګار سته. ام تريدون، آیا تاسو اراده لري، ان دا تسألو چې تاسو سوال وکړئ رسولکم در خپل رسول څخه، کما سئل موسی لکه چې سوال کړل سوی و د موسی علیه السلام څخه، من قبلو مخکې د موسی علیه السلام څخه به اهل کتابو ډول ډول سوالونه کول. مثلا دا سوال به یې کاوه، ارن الله جهره، موږ ته دې الله جان وښي چې موږ یې په ښکاره ووینو. داسې سوالونه به د مکې خلکو هم د نبي علیه السلام څخه کول. ول دا زموږ ښار داسې تنګ دی، غرونه غرونه دي، ته د الله څخه وغواړه چې دا غرونه بووزي مځکه ښه اواره سي، موږ به کښت کرونده وکړو، قط قط دشتونه د زراعت مځکې به سي، اوبه دي پیدا شي، دا د صفا غونډۍ دي د سرو زرو سي. الله جل جلاله پر دې خلکو باندې رد وکړه. ام تريدون، آیا تاسو اراده لري، ان دا تسألو چې تاسو سوال وکړئ غوښتنې وکړئ رسولکم د خپل رسول څخه، کما سئل موسی لکه غوښتنې او سؤالونه چې سوي وه د موسی علیه السلام څخه، من قبلو مخکې. ومن یتبدل الکفر، څوک چې بدل کړي کفر بالایمان، په بدل کړي د ایمان فقط پس په تحقیق سره، اضل دی ګمراه شو سواء السبیل د سیده لارې سره، او ود خوښه ګڼي کثیر ډیر خلک من اهل الکتاب د اهل کتاب څخه. اے مسلمانانو، آگاه اوسئ، خبردار اوسئ، ډیر اهل کتاب دا خوښه ګڼي، لو یردونکم، کاش کې تاسو واوړئ د دې دین څخه، رد سئ د دې دین څخه، من بعد ایمانکم، وروسته تر ایمان ستاسو کفاره کفار رد سئ، یعنی دا چې د دین څخه، د ایمان څخه، د کفر و دین ته رد سئ، حسدا من عند انفسکم، دا غوښتنه دی کوي، خوښه دی ګڼي، ازروی حسد من عند انفسهم، د طرف څخه د دوی د نفسونو، من بعد وروسته ما تر هغه تبینه چې ښکاره سولهم دوی لره الحق، حق حق ورته ښکاره سو، داسې نه چې دوی ته حق نه و ښکاره. نو تاسې څه وکړئ، فعفو، عفو ورته وکړئ، واصفحوا، چشمپوشي وکړئ، غاړه په غاړه مه ورسره کېږئ، په غاړه کې ځان مه ورسره اچوئ، حتی تر هغه مهاله پورې یأتی الله بأمره، چې الله عز وجل په خپل حکم سره راتګ کړي او تاسو ته اعلان کړي چې حکم داسې دی. او ان الله یقینا، الله جل جلاله علی کل شیء پر هر شی باندې قدیر، زیات قدرتمن او توانا. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد لله رب العالمین.